په افغانستان کې د طالبانو د قبضې وړاندې مینا اکبری په سرخار کابل کې د خپل روښانه مستقبل لپاره د شمشاد ټلویزیون او په ختیځ ننګرهار کې د یو ریډیو سره کار کولو. دویش کلنې خبریالې په میډیا کې د ځپل شوو ښځو په موضوعاتو کار کولو، خو نهه میاشتې وړاندې یې لکه د نورو سلګونو خبریالانو په رنګه سختو حالاتو کې د هیواد پریخودلو فیصله وکړه او پاکستان ته وړېده. دی زما ژوند په منفی توګه اغېزمنده کړی. دا وخت زه بیروزګاره یم او پاکستان کې خپل هیڅ مستقبل نه وینم. په جرنالیزم کې د اکبری راتلونکی هغه وخت خراب شولو چې په افغانستان طالبان واکمن شول او ورته یې ګواښونه ورکول پیل کړل، چې له وجې یې خبریاله په کور کې ناستله. ما د نړیوالې میډیا سره یو شمیر مرکې کړي دي. افغانستان کې دننه مې یو شمیر غونډو کې برخه اخیستې. د خبریالانو او ښځو د حقونو دپاره مې کار کولو، او همدغه علت و چې طالبانو راته د خپلو هلو ځلو په سر پرله پسې ګواښونه راکول. طالبانو وایس آف امریکا ته په دې اړه څه ځواب نه دی ویلي. متحده قانونو د نومبر په میاشت کې په خپل یو رپورټ کې ویلي دي چې په افغانستان د طالبانو واکمنه کېدلو وروسته تر 200 پورې خبریالانو باندې تشدد شوی یا ورته د مرګ ګواښونه ورکړی شوی دي. د خبریالانو د حقونو تنظیمونه وایي په دغه هیواد کې خبریالان د تشدد ترڅنګ د خبرونو بندیزونو او معاشي ستونزو سره مخ دي، او تر 60% پورې خبریالانو روزګارونه د لاسه ورکړي دي، چې د نورو ښځو په رنګه مینا اکبری پکې هم شامل ده. چې پاکستان کې خپل سخت ژوند ته ګورم، نو ورځ تر بلې متاثره کیږم، ځکه چې دلته افغان کډوال د یو شمیر مسلو سره مخ دي. سمو د وړاندې خو د ذهني دباو ښکار وم، خو بیا مې دوایانې وخوړلې، نو وس خیم. کارپوهانو وایي د زورونو د پیښو له وجې د خبریالتوب پیشه پریښودلو او بیروزګاری خبریالان د ذهني فشار سره مخ کړي دي. افغان خبریالان په سختو حالاتو کې د کار کولو اهلیت لري او بهمانه کار ته پام کوي. خو کچري سمدستي د هیواد پریښودلو غوندې حالات پیښ شي، نو په دغه مهال فشار او صدمه زیاته او اوږده وي. د امین اکبری ترڅنګ پاکستان ته کډه شوي نور خبریالان وایي ژوند یې د بد وضعیت سره مخ دی او غواړي اروپایي هیوادونو یا امریکا ته انتقال شي. نوشیروان کلندر، VOA ڈیوا، واشنگٹن ڈی سی.